موږ دی کنسل سیکریټریانو صاحبان چې تاسو ټول په ټول پانه راغلي تاسو ورکړی وایم او تاسو کلیه دا کوم چې تاسو چې صبحی پارټي په بلنه راغلی او دې هم کافرنس کې موږ شرکت وکړو. حقیقت دا دی چې تاسو په زینو کې د ثقافت فیل را دی هغه پخوانی نور لاړو چې خالي جګه پور کړو دپاره به یو کس کېنولو بس چې دا سیکرټري دي او سلو کال بس بر شروع شو اوس داسې نه دی. په زینو کې د ثقافت کار چې دی هغه تاسو په لاس کې دی انیشیټیو هغه دا تاسو خپله کوئ. موږ به د زینو پارټیو ته ووایو چې تاسو سره به پوره تاوان کوي نو سرګرمي به تاسو کوئ. موږ کې اکثر دا دی چې چې چا ته ویلي دي چې داسې وکړي موږ نه کوو داسې کار اوس په دا ځان کې پیدا کوئ چې تاسو ویلي چې موږ په خپله ځله کې دا کوربانو دا کوربانو دا کوربانو په اخره کې راځه به چې زیرو کې څه کېدی شي کوو دا مطلب وو چې تاسو لیډرانی ثقافت پرځې دې کې شته دا دې تاسو په صدر وو چې کتري بوې تاسو ته وایي تاسو د دې پارټي بيټي کې پرمیش پېښې چې زړه ثقافت څه کوي ما سبا راځي داسې چې په ځله کې راتلونکي میاشتې دا کوو یا زموږ په ځله کې فرانکې لوی سړیو ثقافتي چې خلي قانون کړل د وبندو یو صابر وي اسې دومره دا غوړس د دانو پر ور مشاره کول ور دا په تاسو کوه راځ کوي دې په څه باندې شي د پښو په چې شپلو به کوي یا په ما خام په لوګو تروځي نو دوه کس ما شو باندې یو با شو تاسو چې هغه په تاسو ټپي چې ما په لوڅو کې دا دې دی یو د شپې شو چې هغه سره ورنځي زو چا په لکیږي تاسو څه کافت مشره دي تاسو د روښې ځلې په سره دا دا لګول تاسو ورمه چې تاسو ځین کې کین بیا دې څه کافت یا کوګتا یورپي ژبه کوته کلتور وي د دې کې کله چې ورته یو اروپي ژبه کې اسپانوي سپینش جرمن دې ژبه کوته کلتور وي عربی کې ترجمه څه کافت کړی دا او دا بیا فرانسې کې برابر دې څه کافت مګر کلتور چې دا زیات دنیا کې مشهور دی نو دې بار تاسو دې خبر شو زه د دې تفصیلي خبر ته کوم پاره مخول نه تاسو ځین کې دا کوم باس شو شو دې په لاسه تاسو ویل غواړم کلتور دې پراخ مفهوم لري دې وسی معنی لري کلتور تقریبا ژوند دی دا څه مزه تاسو به ځان درکمه لکه چې موږ دلته راځو یو بچا هر مرکز کې زه هم ځین کې د پیښور یو نقشه چې تاسو لوزو دروازه دا دروازه په سړک دی دوکانونه دي بیا جمعات دی بیا سړک دی ګرځي تدوینه په کاسه سي پای په کاسه مو ځای کېشته کوم ځای چې په معلوم دی هغه نقشه واضحه ده کوم چې معلوم دی اندازا زموږ ځای کېشته دا بس نو د دنیا په کلا کائنات په کلا چې انسان په ځای کې کوم نقشه ده دا کلتور دی نو دا دی بیا دی کوم مادي کلتور دی غیر مادي کلتور دی خو د دنیا په کلا د نړۍ په کلا دی ژوند په کلا چې انسان ځای کې کوم نقشه ده ټول کلتور دی ما ته دغه دومره پراخه دی دومره وسیله دی دې کې باندې خبرې دي تاسو په کې کوم ویل شو مثلا جبه دا جبه دې راو شي جبه په کلتور کې لکه چې ملا تیر بده داسې هم رول دی داسې بیا په دې کې ژوند جوړ دی خلک څنګه څه کور جوړي کلاګاری جوړي کوم قسم دا دا کلتور دی دا چې څنګه څه جامې وبندي دا چې کوم قسم ته لباس او دا کلتور دی کوم څه ودونه کوي کوم څه په سنتي کې کوم څه په جوان زی څه کوي دا ټول کلتور ما ته دا چې کلتور ډیر پراخ شي نو کله چې پراخ کلتور کله کلتور چې دا هم تقریبا یو درې زره کاله تاریخ دی دا یو درې زره کاله پورې معلوم تاریخ دی چې دا ته کې څنګه دا دی بودیزم بود مت دا ته بود مذهب شو دا عام او امی سره ګندهارا تاسو چې ګټي ګندهارا چې دا افغانستان کې د بامیان راوخلي مرکزی افغانستان ته دی شمالي پنجاب پورې ټکسلا په دې ځای کې د کوټه د ګندارا تاسې مرکز سواتو دیرو چې تراز دا ټول دی ګندارا تاسې مرکز لو تقریبا او ته خلکو تنو پینټینګ کول شو دې دا تصویر جوړو په سویري کې ورته سویري مونږ کوم کول او موږ خلکو ګوتوبو دې نه نو ګوتوبو دا کې ورته چې دی امر پسند دی انسان دی دوست دی متفکر دی نو هغه سي تصویرونه به جوړول چې دا په وینګو ښکارې دي موږ سمې جوړولې مجموعه جوړولو زم جبه چې دا د مرکزی ایشای جبه ده زم جبه چې دا دی دوه غټو جبه د دې علاقې دوه غټې جبه شې دي یو اوستا او اوستا د فارسی بیا اوستا د فارسی بیا اوستا په دې پیدا شوه ده په دې د فارسی پیدا شوه ده
Ами стаси да се потсено по багреткева. Че ком зеки за тош ма забочера, тарко ур парасиш беколу. Да ди ди хамку джаба аве стар. Обе джунута та санскритва. Санскрит че ви усам би руе джаба, джуну би ша ди руе джаба. По случай да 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 санскрит да педа шевля да не аве стар, да санскрит аве стар мецки опулди. Аве стар сам пошта, санскрит сам пошта. По нех по нех да идвор джаба да не беше, да си зара джаба да са качи, аве стар да е санскрит да си кадима джаба. По тази манера, бъдки смати го и че камунга, тени джаби за нека социалите му га хатам ши, за къде че дадат за луна кана на Падашевида, а ос камунга за екеги ми сарто дога, за мускулуноки и сарто и там бурдук е хей. Но му га парец от омбой, ага шмирей да тол бурдук е хей. Едно на дона до до неча, да дума не е мой. Че ос ката су хен кри, за му га аксат че му хабари ку, поптун ти хабари ку. Хоче да и цея дом даде бурдук е хей. Че бара бъде да сушу, те стари по сушу пак паче за рука и да сушу. Но да има хабари че мука ни куно мук та шмира джу рокрета до до не за кана на шура а о се мука врака. А да се знае што ќе врака шуе за да сувае паче уста балучи чина балучи джаба да фаси са дер дизер. Балучи че ми пала шмира на ри. Не и фаси шмира во як до се ча да се бои. Масел барави да балучан ке велики барави ке шмира ништа шмира е фаси да. Тука мога да се укупи сумата пас по замок пирава, да има ка за мен зарадиш. Тука мога да се дете тоа друг кој има скулно ки е скулно ки е, че покто е покто урду каже бада. А тоа е ки е джеби бам тарабан да. Кој урду е покажи урду е, че покто е покажи покто е, кога грижи е покажи кога грижи е. А да има пура е. Да се че посмога покто е грижи тура рада кира кра. Че да карам по пурена, да карам мадири но кексар, смотри че кој се таа по скул да се башу граши, порта на ножи порти гагоки, че да ме крек и зад аут шоу. Не е сирв шоу, кој тоа, но тоа е тоа, че да е таа матка, че гаде раванчи, да паса раванчи, на календар ладни на чао оки, и че остават лев чао брейкша. Че да се вече гъс ласна. Но аз знаме, че не е какво нам тоа джоко пълкарни. Аз тоа ще не съм рада, но барама, че мога за мука културчили да се тара зубани да зубани. За мука тур на хъл хабри, акивана хабри, кой хабри, укяри хабри, а га за мука баталурки, баталурки. Купчи зубани ди. Купчи десан да насан, сина ба сина ма такил ки. Машарава на мука уридани мука пърбочута ме ди, ами пърбочута ме даси, се целарава. За мука фолк кърчачили, یعنی چیکم اولسی ادب و اولسی فن دی هنر دی اما تون زبانی دی تپا تون رو نکوی جدر یا کوی فارم دی شکل دی دی از پختو شعری خدا را چی دا او دا زمون کار زور دی خدا را چی دا زبانی دی تپا تپا سنسکرت جبه که اندرونی سوز و گداست روی تپا تپا سنسکرت تکه دی سنسکرت تکه چی مطلب دی اندرونی سوز و گداست. تپا چی داده اندرونی سوز و گداست اظهار ده. زکر وقت تپا باشد. او در زمون کار نده. در زنی خیلی نسی وی چی مثلا در تپا چی وی چی مزیگره ده خیره مکره تم در ناس خیره کبی رفتیا باشد. در وی چی در اقا وقت فیل چی افتانه اتش پرش بود. نور پرستش بیم کور. نور برا که در خیلی چی گوگیلو نور که دو آگاری تلایی. یو چی مزیگره ده خیره مکره تم ناس خیره کبی رفتیا باشد. در دستی کسیم تخبری یعنی کپی کپی گشتا. بیا داده چه کپی که یعنی دی ولیش هم برایش پختنی شدن دی لوی خبری کپی که پرتی دی او بگاه داشت مون تفاوت بایی و تفاوت ملک ریسار شد کش تفاوت داشت دار سی زمونگا یعنی که داشت بوری زمونگا اتر نه اتر گردا دا اصلا تکی دیر بکس بسیار دا انگلیسار و کی دی اتر تی نتا خدک داس تو میکنی که دیت خدک داس تو میکنی داسیش اتر نه افغانستان چون که آزاد پادشی و نمیگه پر اتر ساتلی مکچو که بله مام شو کوی تشو امودا تلو شد در گردا گردیدن گویا دار داری نیست پاک خبر حالا کی گردیدن دی انسان دی خوشحالی انسان دی افغانستان کی بود چی می باید چی شد دکتر سیم دی جی بله پوری چی اتر بود شو شو پریزیدنت ما پاسی دو اتر شو اینکه چی پول کی میکرد او او اتر دی فکر سریع دی انسان دی چی پس اون کوی میشود کی ممکن او رو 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 بیدار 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 که چی چی کم خر Да, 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 да
da se dice da allora se musichida per musichida rabate mangheni per per persone di musichida tante che potete fare se lo so pure musichida imbara che dice che adesso musichida va alla cara da tu le dunia che ma le cheve c'è di musichida tu le sanno musichida musichida vedi io come del bel colpo tu le sanno c'è quella data che mi pare che c'è pure di ciuffati ma da sapere che da یعنی عرب بود اگر برام بشوا دوستان داشتن بود تا ترسی فرمان سریم سریم تو میگویی شاید رو کار سوچانو به بدری ابری اونی خشی میده و ویش د جمعات بولا عرب ده د جمعات بولا عرب ده و مکتب کی دیلیوال ده سکول مکتب د جمعات بولا عرب ده و مکتب کی دیلیوال ده یو استاد را تا پیدا که بکتو در پیدا دو دا دا واقعی پونگر دا بحر نا غلبی اثرات شیو و اوسم دا سلسل روار دا زبتا سویما چی دا طالبانی دا چی طالبیزم دا پا حقیقت کی یو بلدوزر دی چی دی پختون قومی شراط ختمول دا پر راگ دی دی بل حیث کاری شد سوائی چی پختون شراط دی نوروز چی اگر تا پینزه زر کالا نا دا نوی کال جشن کی گی نوروز باقی بلی پابندی ہونا بیا دوی اعلانو کنی چی جرگا دا شریعت کلا پختانو چی کما قومی اگر دا جرگا باقی بلی پابندی ہونا نو یو که څنګه دې کوشش وکړي په پورتونو کې مشه نه ته د دې په دې په فازو لوچ دلته کې تاسو وخت کې تاسو لپاره په پورتونو کې هغه کوشش وکړي چې لا کړو دې څومره چې هغه دې خلا فا کې اومره زو پاتې او زو تاریخ د دې پورتونو باندې راځي دې کولو کوشش کوي لږ دته کې تاسو نن یې څو په پورتونو باندې مارکې په تاسو پورتونو باندې زموږ دې ژوند ګویا په تلې ماشې کې دې ژوند دنیا دې دا زموږ دې کبایلي وخت پاتې شي دې او کومه لپاره په دې کې د دې بنیادی ادارې څخه دا جرګه ده دې سره سره ډوري خبرې دي دې کې مثلا نن دې بدل دې د نواتې دې ملمستیا ده دا خبرې دي چې یعنی په تاسو په کوي و چې د کلیو زړه د ورته موضوع نه تاسو په شي وته کبې نو سره شي نه تاسو په شي وته خو دا په ټول چې دا د وخت سره په کار ده چې ورو ورو نه به شي کېږي راشه باچا خان کوشش وکړ افغانستان کې په کوشش کړو جدیدیت و پختونوالی یو زکر بودو او دلتا بکل کشش کرو دلتا بود کتر باچا هم کتر رو مثلا اگه بود چه تعلیم حاصل کهی علم حاصل کهی سکول نه جور بودو خو خز و نور ده سکول نه جور بودو اگه بود چه ووت حق بودو جمهوریت تعلیم جمهوریت حقوق در نمی خبری دی پختونوالی دی سر یو زکر بودو در نمی پختونوالی یو کسی جوری دار دلتا که بود زمان در تحریف نکه کامیاب دی چې دا ولست کې د خپل لاندې نه راغلی افغانستان کې په تیرو شلو کالو کې درې څلور ځله کوششونه شوي جدید ژوند راوستل شي خو هغه د پاسه ده لهذا کامیاب شوی دی اوسه پورې نه دي اما عبدالله خان د افغانستان پاچا هغه په 1930 کې حکومت وکړ چې په کابل کې کرکټ ټیم جوړ کرکټ وکړي ټیم هغه جوړ کړو خو کرکټ ورته شوه ځکه چې خلک نه پوهېدل دا چې کله کوښښ ولا باندې سات د یو خاص سات کې ټیم ستاسو د تاسو لوبې کوي ځکه چې ټول سره راغی دا به سي امري دوه خبرې عبد الله خان اولو زم کوښښ چې دی هغه سردار محمد داود خان کو چې نور څو درې بیا کې د ریپابلیک لاند په باندې سات دریم چې دی هغه د خط ډیموکراټیک پارټي دی ډاکټر صاحب نجیب الله پارټي چې واري کوښښ وکړو او څلورم دا دی حامد کرزي په وخت کې څلور ورځې برابر کوښښ او موږ چې کته په شوی ته په فازه کافی ته بلی زم بارشه کرا اوس دی د بچا خان طارق د کمسر حوالہ کې د بچا خان طارق یو چې نن ادیا کال وخت د سټیج ډرامې په کول د سټیج ډرامې او ډرامو په ځای په پیغام خپل تر سور دی ډرامې په شور ډرامې دا وای چې ودی خان هغه ته ځوانو ځوانو ورکې شو هغه د سکول سټوډنټو یو نو هغه وای چې په کې د یتیم کردار را کړو او دوبره خه کې دا راځو چې د خپل مستر ګور کې راځي چې کتاب او زه دغه ته سېدو به جذباتي شو چې هغه خیالو چې دا کله ته بخته تی دی نو کوشش شو چې دراما ختم شي دلته کې پیسې ورکړي شي دا کې دا سړی وته نو دا په دې دا دراما په پاتې شي چې موږ ته په څه تاس کړې دي چې موږ بیا دراما شروع او دې دراما کې موږ ته دراما په چې په دې کې د ګام نکلي وي او کړي وي چې ته دې چې لیکلې هغه څه شروع شروع او نو دې دې دا دراما شروع دې سره سره څه تاسو دا خپل غواړم چې په هر ځای کې ادیبانو ته ځمونه په کار راځه تاسو هیڅ راځه ورا راځي په کار تاسو ولو چې هغه څوره کې سره څوک دې سره راځي څه دي او هغه او پارټي یو ځای څه کولای شي
مثلا مشاعر تاسو سره کومه کوي ته دې تاسو ورته چې لوګو ستاسو په فرډو نشه خبره ستاسو چې زلي موږ دې تاسو ته راو چې زلي په کار چې په فرډو ته ولې وي مثلا تاسو مې برشې کړې دي تاسو مې برشې په پاس په سوبي حساب د برکزه سره باندې کې د بار چې برکزه سره سره سوبي ته راځي دا زلي څه چې واسه شو باید زلي کې موږ پښتنو چې راځو شو او زلا په هغه باندې سګي دا دا نه ودو چې زلي ولا وځي بار ولا موږ کوم چې هغه هغه ته تلل د نور په نه ورکو دا څنګه دا چې څومره مې برسې شو نه هر څه دا باید هغه حساب وایي او هغه مطابق زلي فټ راڅرګند شي هغه نه وخت ته فټ چې دې کو موږ زلو په ستاسو دا جلسې چې کو دا سګي نو دا سګي چې خلک راځي ماشي چې هغه نور کوم چې دې کو نو څه کافتي پروګرام په ولنه شو کولی او دا په خپل لقب وختي خبر دا نه کوئی سبب نه یي په خپل حساب تاریخ په پارٹیو مګر چې په فلو کو دی په فلو کو باندې بوجه نو هغه کې زیرو سره په رابطه کې خې او زیرو ته بدوي چې هغه دې که توي سرګرمه ته ادویات ورکړه او که توي سرګرمه دې کې یاره زنه په تر کوچ دې کار تاسو څومره که توي سرګرمه کې او دا تاسو یې باندې چې دا دا د کار شروع کې موږ ګلاري دا کار چې پای ته رسي نو موږ په دې زیرو بس کې مقابله وګورو او وګورو ګورو چې کومې ځلې څو سره په سره مې کړی دا کټوري سره مې کړی دا او چې کوم ځلو کړی ته هغه ته نه وځو دا دا د کومې نه اسکو د دې لامل تاسو دي چې زه نه ډیر اهم کارونه دي دا دوستانه وي تاسو د پټې سترګې تاسو پټې وګورئ تاسو وي چې مثلا بل کیو شایلو ادیب او فاشه یې سره دا ضرورت مشته پرې دا به موږ په خوګر باندې ګورو چې دا به دي دا تاسو رابطه کوي زلې په زلې صبح سره صبح او رابطه کوي حکومت سره بیا چې کوم شت چې بلا خلکو سره کوم کړې دي دا ورکه لږ لږ دې نه غنه کوي چې بلا سره نه زیات خلکو سره کړې دي نو یو بس سره بس سره یو بل ډول څه څه کوي دا مو تاسو په دې کې وروي چې دا ضروري کوم ځکه چې هارو نشته نو غوړي هارو څه ګرمي وکړي کوم ځکه چې هارو نشته دې هات جوړو مطالبه راوچته کوي زلې پټې تر دا چې کوم ترګاتي کارونه کوو وزیر راځي پکې چې دا نه وي نو ګورې څنګه په دې حالت کې پکې کې نشته دا څه چې زیری پاتې نو چې تر سي او که سره په نالې سره په نالې خو ژوند نه کوي څنګه په دې حالت کې مګر ژوند څه کوي نو دا دا تاسو غوي دا چې دیوانو کې چې دا رجول کې بس په خپل ځل کې تاسو ګورئ ټول صبح وخت چې تاسو په مزه غني خراب اېدمر چې دا څنګه دا ټول صبح دي ټول پښتنو دي خو بیا په تاسو کې زلي کې تاسو لري کې چې په وایو شایع کې چې ولې دي چې ولې هغه ورځو کې په دایښ ورځو کې او فات ورځو کې مشاعره او کې سمینار کې څه درو کې دا دا چې څه دي تر څو راځي به دوه هغه یو ځل کې کېدې شي بد ځای کې کېدې شي خو دې سره په تاسو راته د کال لپاره پوره په صبح جوړ کې چې دې کال کې وګه سره تر لاشي تاسو نو څنګه دا میټینګ وکړو د څه ځلې په څه ثقافت میټینګ وکړو پس پی کې ثقافت سیکریټری غاره لاندې سیکریټری د ټول راو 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 پد او ځلې صدر سیکریټری د ځل کې ده او ځاتې په څه وجه وکړي چې دې کار په دې ځل کې دا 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 چې پی کې دا خبرې کې دي چې وړي کې دا خبرې کې دي پس لیکي دا خبرې کې دي چې مو سب کار په کوم ساتي خو د څه سرګرمه ده پر په څه وجه وکړي چې تاسو دا خدای سره یو خبر تاسو کوو چې زموږ کلتور ته دوه خبرې ډېرې مهمې کوي یو کلتوري تنوع رنگارنګي انګلیزي کې ډېر ډایورسټي وایي یعنی زموږ کلتور پاکي ثقافتي تنوع ده رنگارنګ ثقافتونه دي مثلا چترال دی کوار جبا ده دا زموږ جبا ده دې خوري جبا ده مثلا په خور دی ازارې ځلې د کې ته اټکو ده دا زموږ جبا ده دا دې خوري جبا ده مثلا دته کې سرایګي زموږ ډېر خلک کوي هغه د دې خوري جبا ده یا دا څنګه تاسو ګوري کوی ستاري دا د دې خوري جبا ده دا څه کوي ته تروج دي دي نه مو د سر په دات شي هایف نیو بلکې موږ په شالو په فایب موږ ته تنوع ده تاسو دې ګل د سر بیره چې ګلونه جوړي هغه ګل د سر چې هغه کې څه څه ګلونه یا هسته زموږ شوبه تاسو ګل د سر څه کوي ته ګل د سر دې کې تنوع ده او دا تنوع موږ ته تنوع احترام موږ چې دلته جبې شروع کولې نو موږ دا ونوي چې موږ پښتو جبه کې سبب ورکړو موږ وایو چې بورانه یو جبه کې سبب ورکړو تاسو تاسو ونه ده مدري جبه کې سبب ورکړو ځکه چې موږ وایو چې دلته پښتو نه لاوه دوري جبه دې او ټولې جبه موږ باندې او ځانو یو یو دا خبره ډېره رحمت ده یا تاسو ته موږ جبه وی کړو یعنی موږ پښتو جبه وایو چې څوک نور جبه وایي ټول جبه ترام فرجه په چا په سره کول نه پاره دا
زي ما خبرنا زمون كنتور تا تشيرجونا بيتي زمون كنتور تا مقابلة بيتي مقابلة تشاة دا باوتا شاروكا دي مذهبي انتها مسندهي كلو باني زمون كا سكافة تندوكسا بسرا وري زمون كا تولي كبايلي كخبروا باقا كبايلي كتشار كدير خي خبره بي دا مثال بندوكا نور دنیا خلقو وشلم بسنده كي جنبا كنن شرقو اوهي چه جنگ دا پاري کارو بي چه مثلا خلو بني بداز دا كوي څو چا څه ورسره شریر ورځ د کوي بیمارانو ته څه وایي جګی کې ځان نه وځي دا دا شرمې صدې کې کوم څه د کچې نه وکړنه شته مګر په ټول کې هم شرم دا پر موجود ده خو واه چې موږ نه خلاص ته بچا داسې شو کول ماشومان بچا بوزات شو کول دا انا الاول دا ریکول دا دا خود کوشته ما کې دا زموږ کچې سره دا د شتګردي بهر راوړل خو ما یقین دی چې کله دشت گردی ماته فرنچ دا بارو غزه دې ځکه په وجودي سره وو خو دې خلا پر خلک کوی ول دا ډیره هم خبر ده ډیره هم خبر دا بازار کو دوه سره مشال لو بشه په غولو کې تاسو ګورئ اکبر بادشاہ یعنی میتی اعتراف کړی و دین نه او یو نه به دین جوړ کړو دین الهي به ورته وي چې دې په زو خبرې هغه اکبر بادشاہ خپل دې ټول هغه سره څنګه سره زمو صوفی چې په روحان اخو دروازه هغه ته وځي کا په او دې کې تاریخ دي او خلک کې پیدا په فتوی ده د خلاف ده د کتابونه وسو زو 3 10 په دې کتابونه وسو په دغه سره کې زمو دی باچا خان بابا تاریخ شي د خلاف فتوی او اذا تراجه دې هم وګوري اګریس په فرو په بایا د باچا خان چې باندې سن راغو نو نو سد وایې کړو چا و په پورتو کې چې بابا دې سې زبرانو کې مشو وچتاسو دې دې باندې سره شیشته دې ځیر وې په دغه کده مسکه بازار ورته چې مچې څوک چې اګریزانو کا فرانسي اګریزانو په دې کا فرانسي هم څه باندې د ګرام په څه خلاف څه خلاف او اوس چې دا خلک د امریکا خلاف خبرې کوي د افغانستان کې جنگ چي د امریکا شروع کړو دا دې کارټر ایڈوایزر دې پرزنت کتاب دې کې لیکل کتاب دې دا نو چې زکور مې کړه او سره سره وګورئ دا مدار خان مجاهدین ته تقریر کو چې موږ چې وزیر تاسو په هغه تاسو جنگ تراش jihad امریکه هي جاده ده نو په ټول خبرې ما تاسو ته کوم چې زما ثقافت خدیګه جوړه دي خبره اخره کې ده برک صاحب نو زما ورته کوم برک صاحب نو زما لیکلو دي په خاطر یو ونی نوټ خلاف سترګل شو نو لیکلی چې پښتون اسلام نو کوم د زما دي چې دې څنګه یاله دي پر یاله دي تو یاله دي پښتون چې یو زبر چې په لوري نو بیا نه جاروزي هیڅ یو یار یو لاندې چې راولې نشي یا په خپل بار بیا خراب نه جاروزي بیا وایي چې د تاریخ پاڼو د دې ته ماشيري دي دا نیماده چې زیرو د کشمیر ته ورنو او د دې اسلام په څیر وړي چې دنګې لیتل او ډیرو سیدونو کې لاغو او ماګر په ورن راسي مخکې وایي بیا وایي چې کله اسلام مسلمانۍ په ټول جهاد پردا نو په خپل پاد د خلاص کې د کبي ګوتل وس خو د صدو د اسپیکټونو او کتمو نه پس شو له معلومه چې اسلام د زپی ګوتل او دا چاره د فراو د خلاص ورغلي ځکه په خپل وطن کې نه رټل شوی ګرځي زی د بیا وایي چې چې کوم هغه خبره اته ته دادا وایي چې دغه مذهب چې یو پړې تر اسمانه تلې واته سیمو به خپل الله ته اشاره دغه مذهب چې یو پړې تر اسمانه تلې چې په امداد په بنیاد په سم لار راتلو نن باز خل کو راښولې ټوټې ټوټې دي کبي تکل پر دیو بل نه مړې دی ورته نو یو ټوټه نن د پښتون باندې کې هم راته ده لکه په غاړه کې ملزم ته د پانسې مزه وي نو کده بل لاس نه زباور ته باندې ولې ده کده بل لاس دي زباور ته باندې ولې ده که حقیقت کې دغه مزه ته ورایي کوي نه ته ورایي مزه خو دې دې بلاس کې زمې بلاس کې شي کړه دې وایي چې تاسو باندې کې بودی زمو بلاس کې او کدا بلاس نو باسه وایي چې نو ارزاله شي دا اوس چې کوم د شه دې نه راغله دې یو خار کې دالي چې په صدېو نه پس پتون ا سره په جنده څوک چې مزه په نوم سیاست کې سوات مالکان دې زمې کې کوم ځای کې یو په فاټه کې کوم ځای نشي دې په لابلته چې دا دغه دې په فرستو وایي چې تاسو نو واشي کړل تاسو بل زه دې په ټولې په ټول دښمنه کړل نو تاسو ته سړي ساتي ولي دې په ټول په شعور کې ډیر جواب ډیر جواب ورته ته تاسو ټیک ته دې کې سره راو پاره وي نو په ټول دې هیڅ شي نه دي هیڅ تاکه په ټول دې شي نه دا شوکت خاطر زه درخواست کوم چې دوی تاسو ته څه څه راغیدو سره بلکې یو واځ چې دی اول پوره کې غره ده چې دا زموږ کومي ترانه چې موږ جذبو کې وایو ای زما وطن دا په کار نه چې دوی یو سټانډرډ د تکنیک کمپوز کی او تیپ
او حتى يدوز لو كتمشي شي بو يوم ديال ترى انا بغيت نحاول نبدا ان شاء الله فورسون بالنسبه للسم بانكي جيو كيسم ترى انا ترى انا شنو ندير يوز لك يو كيسم تو بلزا كيما كيسم دابا صار بس يو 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 لك او دغه رنګ تاسو اېدا کې دا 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 باندې زه کې غني اندري مې څه سلو مې څه کده څه وړه چې وای نو دې دا چې جی هغې مې څه کده څه وړه کوي دا ته جوړه ته جوړې تاسو راوړې او تاسو تاسو د ستر جوړو ته ته دې کوز دې ته وای چې سیلګار راته سیلګار په څه د زګونو ترانو دارو سیلګار دا څه نو شي نه وای چې کله چې دې وای دې او دې کلاب سره تعلق دې اتراتو کچا دوار سکه نه سیمه ناسی و شریکا دا دا کار چې وخه بوزو او ثقافت ډیره هم ورشه ده کوي ډیره هم ورشه ده زه تاسو ته ما چې زما ذاتی کار زده چې دا د سیاست نه هم ورشه ده ولې سیاست کوم پارٹی باندې چې خلک یو بل ودري ثقافت راټولول کوي کلتور راټولول کوي تقسیمول نه کوي ټول خلک ټول د زوکې کار کوي لہذا دا هم ورشه ده باندې او ان شاء الله تعالی چې دا څلور کړه تیری چې موږ تاسو پر پارٹی ته بیا وویل چې موږ دې څلور کړه کې کلتور په مهال دا کړی دي دا کړی دي او په فخر سره پر پارٹی ته ریپورت ورکړو چې تاسو ډیر شکریا ده.